ما ته حدیث خو مال شیخ الحدیث ما پروگرام کو داګه بابا جی میرا وخت پروگرام نه مولوی کل پوسټر کې شیخ القرآن څوک شیخ القرآن څوک میرا وخت داګه بابا جی یو کس چې 14 ما ته دا شیخ القرآن په کیسه ما شیخ په لغت کې بوډا ته وای څه ته وای انور شیخان پریدا څه ته وای ما وی بوډا ته وای شیخ القرآن راشد ګرځیدونم وته ما د قرآن په درس او تدریس کې ځان بوډا کو نه شیخ القرآن د حدیث په درس او تدریس کې ځان بوډا کو نه شیخ الحدیث لغوي مانو کا شیخ الحدیث او تا ټول عمر په دکان کې ځان بوډا کو نه ته شیخ دکان شوی تا ټول عمر په پټی کې تیر کې ته په پټی کې سپینګری شوی ته شیخ الپټی شوی شیخ الپټیو شیخ الدکان را پاسی زما په شیخ القرآن او شیخ الحدیث باندې اعتراض کوي وی داسې جواب دی راکه چې زه دې ګډ ورکړم مې ته مې سکړې زه خو دې شیخ الدکان کړم کنه.